السلام علیکم هیوادوالو، امید لرم چې ټول به روغ جوړ او د صحت په جامو کې پټ یاست. ګرانو هیوادوالو، یوټیوب لرنینګ کمپریهنسیو کورس ته ښه راغلاست. نن غواړم چې تاسو ته د یوټیوب چینل په جوړولو باندې وغږیږم چې یوټیوب چینل موږ څنګه جوړولی شو. ملګرو پوښتنې کړې وي چې په افغانستان کې موږ څنګه کولی شو د یوټیوب څخه ارنینګز ترلاسه کړو. نو د ده په خاطر ما وغوښتل چې تاسو لپاره یو داسې کورس برابر کړم چې په ده کې د A نه تر Z پورې هغه کوم ټپس اینډ ټریکس چې دي چې تاسو باید هغه زده کړئ تر څو وکولی شئ خپل چینل په یوټیوب کې چې کړئ مانیټایز کړئ. نو نن لومړی کلاس ته لیکچر نمبر 01 ده. نن موږ په ده باندې صرف خبرې کوو چې د یوټیوب چینل څنګه جوړ کړو، هاو ټو کریټ یوټیوب چینل. نو برادرز، تاسو خو به وایئ چې دا خو ډېر سمپل کار ده، یوټیوب چینل جوړول خو اسانه کار ده، خو موږ هم کولی شو. خو تاسو ځان سره باید په مایند کې دا 2-3 خبرې ځان سره ضرور یاد وساتئ برادر، چې کله تاسو د یوټیوب چینل جوړوئ باید دغه څو فیکټرز دي په نظر کې ونیسئ. مخکې له دې څخه چې تاسو د یوټیوب چینل لپاره یو نوم غوره کړئ، باید تاسو هغه نوم په یوټیوب کې سرچ کړئ چې په هغه نوم باندې خو په یوټیوب کې کوم چینل نه اوسي. سی فار ایگزامپل ته یو چینل جوړې د افغان ټي وي په نوم باندې، نو که چېرته د افغان ټي وي په نوم باندې آلریډي د یوټیوب سره کوم چینل اوسي، نو ستا چینل به خلکو ته بیا داسې په ټاپ کې نه ویزیبل نه اوسي، خلکو ته به نه ښکاري. نو تاسو داسې کار وکړئ چې د خپل چینل لپاره یونیک نیم، یونیک یعنی چې په هغه نوم باندې کوم چینل نه اوسي داسې نیم انتخاب کړئ. که چېرته مثال افغان ټي په نوم باندې یو چینل اوسي، تی هم جوړ کړئ، مسله نشته، چینل خو د جوړیږي. سبا ورځ که ته خپل چینل سرچ کړئ نو تا نه به هغه مخکې چا جوړ کړی د هغه چینل به ټاپ کې راځي، ستا چینل به وروسته راځي. لکه سی فار ایگزامپل زموږ یو ملګري د نالج هاوس په نوم باندې یو چینل جوړ کړی و. نالج هاوس که تاسو یوټیوب کې سرچ کړئ د خدای بالا چینل سره راځي، نو موږ بیا نه پوهېږو چې ستا چینل کوم یو ده چې ستا مرتي ملګرو ته لیږي چې د نالج هاوس په نوم زما چینل دی، دا سبسکرایب کړئ. سو اټ ویل بی ویری ډیفیکلټ فار یور فرینډز ټو فایند آوټ یور چینل. سو دا باید تاسو د خپل چینل لپاره یو یونیک نیم انتخاب کړئ. ښه برادرز، ویډیو سټارټ کوو. چینل څنګه جوړیږي؟ ډېر سمپل کار ته، ډېر سمپل دی، ډېر ایزي دی. نو مخکې چې زه ویډیو سټارټ کوم، تاسو د زموږ چینل سبسکرایب کړئ او همدارنګه د بیل آیکن ضرور پریس کړئ چې په فیوچر کې کوم ویډیوز موږ اپلوډ کوو تاسو ته به هغه راځي. برادرز، نن صرف یوټیوب چینل جوړولو باندې خبره کوو. کمنګ کلاس کې به موږ همداسې مسلسل ځو تر اینډه پورې تر څو ستاسو دا چینل څنګه شي مانیټایز شي. انشاءالله A to Z چې کوم ټپس اینډ ټریکس دي د لاست 2-1 year ایکسپیرینس به تاسو سره شریکوم. نو راځو برادرز. اوکې برادرز، راځي ویډیو سټارټ کوو. نو برادرز، تاسو باید لومړی خپل جیمیل اکاونټ ته لاګین شئ، یا چې کله تاسو یوټیوب اوپن کړئ دلته به راشئ ساین ان باندې به کلیک واخلئ. دا کوم ځای کې چې ستاسو پروفایل ښکاري په ده باندې به یو کلیک واخلئ. داسې کې به ستاسو هغه نوم راشي او لاندې به ستاسو ایمیل اډرس راشي. د نه لاندې که وګورئ تاسو لیکلي دي کریټ ا چینل، نو په دې باندې به یو سمپل کلیک واخلئ تاسو برادرز، او بعد هغې نه به تاسو څه وکړئ ګیټ سټارټډ باندې به کلیک کړئ. نو اوس تاسو څه کول غواړئ؟ دغه کوم نوم چې دا ستا دی آلریډي په همدې نوم باندې ته غواړئ چینل جوړ کړي، او که ته په یو بل نوم باندې غواړئ چې وکړي چینل جوړ کړي. که چېرته برادرز تاسو همدغه خپل نوم غواړئ په همده باندې چینل جوړ کړئ، نو سلیکټ باندې به کلیک واخلئ. یا که ته غواړئ یو بل نوم ورکړي د خپل چینل ته، نو په دې آپشن باندې کلیک واخلئ، مخکې به لاړ شي. زه وایم چې همدغه نوم چې کوم دی همدا زما لپاره صحیح دی، زه غواړم په همدې نوم باندې چینل جوړ کړم، نو بعد هغې نه به سلیکټ کړم، مخکې به لاړ شم. برادرز، سمپل طریقه ده، تاسو سره به اټومیټیکلی چې شي ستاسو چینل جوړ شي. خو تاسو چې ما په د ویډیو په سټارټ کې ویلي چې د خپل چینل لپاره یونیک نیم انتخاب کړئ. د ده په خاطر باندې که سبا ورځ تاسو چینل څوک سرچ کوي نو په ټاپ کې به خلکو ته ښکاري، که چېرته یونیک اوسي. که یونیک نه اوسي نو بیا به ستاسو چینل په سرچ کې نه راځي. ښه، چینل موږ سره جوړ شو برادرز، په کوم نوم باندې؟ په دې نوم باندې. صحیح ده. که زه دغه نوم اوس په سرچ ورکوم دا ما سره په سرچ کې نه ښکاري. کیپ ان مایند برادرز چې دا به 24 hours لیټر آن 4 ساعته به وروسته څه شی کېږي په سرچ به دا ما سره راځي. خو هغه وخت چې کله تاسو یوټیوب ته څه ورکړئ، څه ویډیوز ورکړئ، په دې اپشنو باندې وروسته خبرې کوو، وروسته بې غږېږو. نو ډایرکټلي موږ راځو برادرز، دلته به کلیک واخلئ او را به شئ یوټیوب ته به ور ساین ان شئ، یوټیوب سټوډیو ته به راشئ. فکر وکړئ دا ټول کارونه تاسو چې کړه ډن کړه. زه یم چې سیټ اپ لیټر دا به ضرور د سیټ اپ وکړم. نو ما سره اټومیټیکلی زما چینل جوړ شو
او ما سره په حال سبسکرایبرز هم څنګه دي زیرو دي. زه به راشم دلته به کلیک واخلم او یوټیوب سټوډیو ته به څنګه شم ساين ان شم برادرز. یوټیوب سټوډیو ته به زه ورشم برادرز. په دې اپشنو باندې به 1 by 1 ان شاء الله خبرې کوو. دا موږ سره ډیشبورډ ده. په ډیشبورډ کې به موږ چې کله ویډیوز ورکو یوټیوب ته زموږ چې کوم هغه اکټیویټیز دي دغه سټټسټیک به 1 by 1 موږ ته دلته شي کېږي شو کېږي برادرز. نو یوټیوب چینل څنګه جوړیږي برادرز؟ کلیک به واخلې ما خپل ایمیل اډرس باندې اتوماتیکلی به تاسو سره څنګه شي چینل جوړ شي. دغه نه به بیا راشي برادرز دلته د سیټینګ باندې کلیک واخلئ او د دې خپل چینل لپاره سټیکس چې تاسو استعمال کوئ برادرز. چینل ته به راشي برادرز او دنه به وروسته چېرته راشي او بخی یوز ډیفالټ یو اپلوډ ډیفالټس نه به ایډوانس سیټینګز ته به راشو پرمیشن یو دقه کیورډز ته به راشي. جنرال لاندې موږ سره چینل دی هغه نه بعد موږ سره څه دی په دې بیسیک انفارمیشن کې کیورډز. د کیورډز څه هدف دی برادرز؟ ګورئ تاسو که چېرته چینل جوړ کړ مثال افغان ټي وي په نوم باندې نو اوس افغان ټي وي ته داسې الفاظ ته استعمال کا چې سبا ورځ هغه نوم سړی ورکړي اټومیټیکلی ستا هغه چینل څنګه شي راشي. افغان ټي وي زم که ای غټ ولیکل شي ټي وي وړه ولیکل شي باید هم زما چینل څنګه شي په سرچ انجن کې راشي. یا افغان ټي وي داسې ولیکل شي زما چینل دی په ټاپ کې ښه راشي. صحیح ده. دې ته کیورډز ویل کېږي برادرز. افغان ټي وي که چېرته سپوز داسې ولیکل شي دا اټومیټیکلی د زما چینل څنګه شي راشي. نو تاسو ته لږ ټیکس لږ کیورډز برادرز خامخا د خپل چینل لپاره څنګه کوي ور اضافه کوي. یا مثال تاسو یو چینل جوړ کړی دی هغه موټیویشنل ویډیوز ورکوئ موټیویشن به ورکړي مثال صحیح ده که نه پرسویشن به داسې ولیکي ځکه سبا ورځ چې څوک راځي موټیویشن سرچ کوي ستا چینل به ورته ښکاره کېږي. نو تاسو کوشش وکړئ چې داسې ټیکس داسې کیورډز استعمال کړئ چې هغه یونیک اوسي او ستاسو د چینل سره څنګه اوسي ریلیونټ اوسي. سبا ورځ ستاسو چینل څنګه شي په سرچ انجن کې څنګه شي ښکاره شي. کیپ ان مایند چې کله تاسو ایز ا نیو یوټیوبر خپل چینل جوړوئ نو په سرچ انجن کې به نه راځي. که تاسو مثال راځئ او یوټیوب اوپن کوئ او ورته وایئ چې زما چینل ولې نه راځي په سرچ کې نو دا به ټایم نیسي. تاسو به اټلیسټ یو څه ویډیوز اپلوډ کوئ. د ویډیوز اپلوډ کولو څخه وروسته ودین 24 hours یا 40 ساعته بعد کېدای شي 2 ورځې 3 ورځې وخت ونیسي. بیا چې کله ته په سرچ کې د خپل چینل نوم ورکړې نو ټاپ کې به اټومیټیکلی څنګه کېږي هغه راځي موږ سره. نیکسټ موږ سره چې کوم آپشن دی برادر دا کیورډز هم چې کله استعمال کړو سیو باندې به کلیک واخلو. صحیح ده. نو زموږ چینل به اوس بعد نه په څنګه کېږي په ټاپ کې راځي. صحیح. یو پوینټ باید تاسو ځان سره یاد وساتئ چې کله تاسو ته راشئ برادرز د ډیشبورډ نه لاندې منیټایزیشن کوو ګورئ منیټایزیشن دلته څه لیکلي دي currently you are not eligible for monetization in Afghanistan. ګوره the YouTube partner program is not available in your current location Afghanistan. If this is mistake please update location. نو منیټایزیشن په افغانستان کې نشته دی. نو که چېرته تاسو په غلطۍ څخه دا لوکیشن انتخاب کړی اوسي لوکیشن مو چینج کړئ. نو برادرز تر نن ورځې پورې تاسو ځان لپاره یو یوټیوب چینل جوړ کړئ. دا په کمینګ لیکچر کې زه وایم که چېرته زه د افغانستان په ځای بل لوکیشن انتخاب کوم سی فار ایگزامپل ناروی کاناډا وټ ایور که تاسو هر څه انتخابوئ آیا بیا مونږ کولی شو خپل کنټینټس خپل ویډیوز مانیټایز کو اور که نه دا په کمینګ لیکچر کې وایو. نو د دې ویډیو خلاصه زه داسې وایم تاسو برادرز چې کله تاسو یوټیوب چینل جوړوئ یوټیوب چینل باید یونیک اوسي. مقصد دا دی چې په هغه نوم باندې باید مخکې چینل نه وي جوړ شوی. صحیح ده. د دومره خبر ځان سره یاد وساتئ چې کله چینل جوړ کړه سیټینګز ته به راشئ او په سیټینګز کې به بیا هغه نه بعد بیا چېرته راشئ چینل باندې به کلیک واخلئ او کیورډز داسې ټیکس به استعمال کړئ سبا ورځ څوک ستاسو چینل سرچ کوي چې هغه اټومیټیکلی په سرچ انجن کې څنګه شي ښکاره شي. دو پوینټ دا به ځان سره نوټ کړئ برادر. صحیح ده. نور په کمینګ کلاس کې مونږ په خیر سره په ده باندې خبرې کوو چې لوکیشن چینج کو آیا زمونږ ویډیوز زمونږ کنټینټس په مونیټایز کېږي او که نه. صحیح ده. دا په کمینګ لیکچر کې خبرې کوو انشاءالله 1 by 1 مونږ داسې څنګه کېږو مخ په وړاندې ځو. نو ویډیو در سره لایک کړئ کومنټ ولیکئ که تاسو څه پرابلم وسي او همدارنګه زموږ ویډیو لایک شیر هم کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن پریس کړئ چې فیوچر کې کوم ویډیوز اپلوډ کوو چې تاسو له هغه څخه خبر اوسئ. ډېره زیاته مننه.